هر هغه څوک چې د کشتۍ په ذریعه د ویزې نه بغیر استرالیا ته د سفر کولو کوشش وکړي بیرته به ولیږل شي او بیا هم د پروسس کولو دپاره یو سیمه ویز هیواد ته انتقال شي دا لاندې معلومات د هغوی خلکو دپاره نه دي کوم چې د حفاظت اداوي او د پروسس کولو سیمه ویز هیوادونو ته ارزول کیږي دا معلومات د هغوی خلکو دپاره دي کوم چې لا مخکې د کشتۍ په ذریعه د ویزا بیرته استرالیا ته راغلي دي او دا حفاظت اداوي به یې په استرالیا کې وارزل شي په استرالیا کې اوسېدل یو امتیاز دی حق نه دی ستاسې چلند او کړوړه دا چې تاسې کوم کارونه کوئ او څنګه عمل کوئ ډېر مهم دي ستاسې چلند کولی شي په استرالیا کې ستاسې د اوسېدلو په موده باندې تأثیر وکړي او دا چې آیا تاسې به په توقیف کې ژوند کوئ او که په ټولنه کې ټول خلک باید د استرالیا قوانین مراعت کړي او په مسؤلیت سره چلند وکړي هم په کور کې او هم په عامه ځایونو کې دا قوانین د استرالیا ټولنې او د ټولو لپاره منظمه او خوندي ساتي تاسې باید خپل مسؤلیتونه وپیژنئ او دا چې کوم کارونه په استرالیا کې د قانون خلاف دي ځینې مسؤلیتونه او قوانین کیدای شي ستاسې له خپل هیواد څخه مختلف وي ځینې کارونه او چلند په استرالیا کې د منلو وړ نه دي په هغو کارونو او چلند کې چې د منلو وړ نه دي دا شامل دي له تشدد او زور څخه کار اخیستل ملکیت ته تاوان رسول دولتی مامور ته دروغ ویل د جعلی هویت اسنادو یا معلوماتو سپارل په استرالیا کې له ټولو خلکو سره په درناوي چلند کوئ په دې کې ښځې ماشومان او د بیلابیلو هیوادونو خلک شامل دي داسې فزیکي کارونه یا خبرې مه کوئ چې نورو خلکو ته ښکنځل وي یا هغوی تهدید کړي او نه هم جنسي تبصرې وي دا چې تاسې څه کوئ او څنګه عمل کوئ د هغو مسؤلیت ستاسو په غاړه دی حتی که په دې نه پوهېدلئ چې ستاسو چلند غلط دی یا د الکولو یا مخدره موادو تر اثر لاندې وی او یا مو غلطي کړې وي له خپلو باوري خلکو سره د استرالیا د رواجونو او کلتور په اړه خبرې وکړئ سپینې خبرې وکړئ او که چیرې په کوم شي پوه نه شوئ نو پوښتنه وکړئ که تاسې ته ویزا درکړ شوي وي باید د ویزې ټول شرایط مراعت کړئ دا شرایط د ویزې په ورکړ شوي لیک کې لیکل شوي دي په هغو باندې له پوهېدلو څخه ډاډ ترلاسه کړئ که تاسې ته لنډمهاله ویزا درکړی شوی وي د ویزې یو شرط به دا هم وي چې د چلند مقررات مراعت کړئ د ویزې له شرایطو څخه سرغړونه کیدای شي سخت نتایج ولري چې په هغو کې ستاسې د ویزې فسخه کیدل هم شامل دي که ستاسې ویزا فسخه شي تاسو به بیرته د مهاجرت د توقیف مرکز ته انتقال شئ که د خپلې ویزې په شرایطو نه پوهېږئ د مهاجرت مامور یا د خدماتو برابرونکي څخه پوښتنه وکړئ هغوی کولی شي تاسې ته نور تفصیلي معلومات درکړي همدارنګه په لاندې ویبسایټ کې هم معلومات شته دي www.immi.gov.au/ima